کې دی وایي ستیه یستو دا باب سمیع اسمعو دی هلکې اولا ولم په دې پوهېږي چې دا فتحه یفتحو باب دی سمیع اسمعو نه دی دومره غریب قسم دی د اولا والا غوندې دومره اهلیت وي جواب پیژني چې کم از کم هغه اجراګانې موږ سره وکړي ولی خانه ته نوی نوی نظامونه روزي علامه د ماب کی چې آخري ریزی دی کسان دا ندیم جانا وی پرتوت دی سولی سولی لولو چې تم سوله دی گندم جلالا جینا تا د رحمان ملک په مثال باندې ښه آج صورت اخلاص غلط کو ویزه بیام سم روانم خو لیکون کې غلطي کړې وه ته به د رحمان ملک نم یو دوه ګوتې په برئ تا ته لیکلو خطولو شي بیا په لیکلو م اعتراض کې او خپل هم غلط وی لیکون کې ستا کمزور دی خو موږ د ده نه ګیلې ختمو دی ښه ټیک لیکي دا تا دا تا دا چشمې بر او کته کې کله چشمې اچې او بعضې تصویر کې چشمې نه اچې کله تصویر کې خاندې کله سیریسې کله په دواړو سترګو ګورې او کله د یو تصویر کې سترګه داسې کاڼې کړې غوندې نو ته دې څیزونو ټول ګډ وډ کړې ساتحه یستهو دې ته وګوره ساتحه القاموس الوحید دی ساتحه سین زبر سا تا زیر تی ساتی ها زبر ها ساتحه تو شابه اوچته وسره سین زبر سا تا زیر تی ساتی ها زبر ها ساتحه ودرېږه شابه دغه دی تیز اواز سره وایه خو که ګیر چاپېره دې وکتل یا لبې کې دغه ځای بیا دله دې خپو خپو سره شنه لخته نیسم شابه تیز تیز وایه ساتحه سپاره اوچته کا ظالمه سین زبر سا تا زیر تی ساتی ها زبر ها ساتحه ستیه یستوسط ستیه یستوسط ستیه یستوسط ستیه یستوسط ستیه یستوسط ودرېدو ته دې ساتحه کې دې سین باندې دې زبر ته وګوره اوس دې تا ته راشه ساتې په دې تا دا زیر ویني چشمې لږې راوږدې که دقسې د نرزیه ساتې ها زبر ها ساتحه ټولو ناول خو ته جاهلې جامد مقلدې په کار ده چې ته خواړو اعتراض ونه کړې ځکه ته خو به چې مطبوعې کم اعراب لګولي هغه به خامخا صحیح لکه وایستون کې دې ویلي چې په حمزه کسره کړې ده او مطبوعه زه نشم غلطولی کتاب چې څه وایي نو ټیک وایي په دې وجه خو ته جامد مقلد او حدیث دنه پاتې شو چې کتابونو پسې ځې مطبوعو پسې ځې نو دلته خو مطبوعه ته نه منې ساتې کې دې تا باندې زیر ویني ساتې ها زبر ها ساتحه نو چې ساتې شو او ساتا نه شو نو ساتې خو باب سامعه ته اشاره شوه یستهو نو باب سامعه دی دا لغت دی والقیاس لا یجري فی اللغت لغت خو سماعي غوندې شوي د مازغه پې نه رسي چې څه هغې وایي مقصې به وی نو ته دې ځای عقل ولې چلی کوم ځای چې عقل چلول پکار دي په مزغو بوج پکار دی قرآن حدیث هلته تا په مزغو بوج اچول پریښي دي جامد مقلد دی د ځان نه جوړ کړی دی ړندې پېقې پسې ړوند روانې ټول حساب کتاب یې دله ګډوډ کړی دی د مونځ نه والې تر عقیدې او د عقیدې نه واله تر مونځه ټول دین دی ګډوډ کړی دی په کږه قبلې پسې ولاړې وجه دا ده چې تقلید کې او دې ځای کې چې تقلید پکار دی او بیخي پکې مازغه چلول نه دي پکار دلته چلی نو چې کم ځای ذهن پکار دی چې وچلی قرآن حدیث والذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا نو هلته کې ته مازغه نه چلی او کم ځای چې راته وایي چې مازغه به نه چلی د خپل جامد تقلید خوی به راواخلې په لغت کې نو هلته مازغه چلی ستا کار ډېر ګران دی ډېر ګډوډ دی که زه شیخ ریاض تا ته هر څو تکلیفونه کوو دا طلبا ته فایده اخلي او تا پسې خاندي نور ته زده کړې په پوزیشن کې نه یې ښه ګیسه نو عرض دا دی چې دا خبره تا ته هر چا کړې ده طیب الله نه چې ته زر ووایې چې زه قسم خورمه چې طیب الرحمن او فیض الحسین ماته نه دي ویلي ته داسې قسم وخوره او 3 کاڼي وغورځوه خو او داسې ووایه چې زما د کلما طلاقي چې ما ته هېڅوک لیکل نه راکوي رهنمایي مې نه کوي او دا زه په خپل عقل او بصیرت راوباسم نو زه سره بیا دا منم
دا به بیا هم تعلیق بالمحال شي ښه د نه منلو خبره ده خو زه به یې سره ومنم. دا چې تا ته هر څوک لیکي یا خو ته واقعي رحمان ملکي په لیکلو هم نه پوهېږي یا خو دا کس د ښه جوخ شرموي دا چې ته پټ حال حدیث در باندې الله پېښ کړی دی او ښه دې شرموي دې دنیا ته هغه پوه دی چې د دوو پو خر نه پېژنې نو دلته شته. دې ته اوس وګوره دا قاعده غلطه ده ښه دا چېرته نه چې یي غلطه وي چې کم ځای کې حروف حلقي په غین او لام کلمه کې راغې دا به باب فتحه وي. دا خبره غلطه ده. داسې وایه کم ځای چې باب فتحه وي هلته کې به عین او لام کې حروف حلقي خامخا وي خو چې کم ځای حروف حلقي لازم ده چې دا باب فتحه وي نه حروف حلقي عام ده کله به باب فتحه وي او کله به باب سمعه وغیره. ها باب فتحه ورسره خاص کا چې هغه به خامخا د حروف حلقي نه اگر چې دا تخصیص هم ډېر قوي نه معلومیږي خو چلو ویې منه شرط د دې باب یې وګرځوه. دې ته په منطق کې عموم خصوص من وجه هم وایي خو دې کې به بیا اعتراض وکړه څوک به دې خطا کړي نو په دې عموم خصوص من وجه زه نور نه غږېږم ځکه تا ته به چا ویلي چې دې کې مفتي صاحب غلط شوی دی اعتراض به دې کړي نو نور به ورپسې دا خلک وخاندي. دویم دا چې دا صرف نحو زده کړي نو منطق نمبر را روان دی. قرآن ته به راشو او ستا دجل او دروغ او ډوک بوک به دې خلکو د ښکاره کو ته ولې په دروغ وایې چې زه 2 سپارې ترکیب کومه 2 سپارې ترکیب څه کې ته یوه سپاره نه چې ته ډومبی 3 روکوم نه کې. وجه د هغې دا ده چې الله سبحانه وتعالی قرآن کې فرمایي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم صم بکم عمی فهم لا یرجعون صم بکم عمی فهم لا یرجعون یرجعون رجع یرجعو ګوره القاموس الوحید به کلاو کې چې لغت کې مسله ګورې ټکې نو اول به وګورې که چېرې دا مزید استعمال شوي نو دا تجرید وکړه مجرد تی راوړه چې مجردي نو ماضي ته به ورشي رجعه را راواړوه را دې راواړوله را مع الجیم رجع ورسره عین ته لاړ شه رجعه. اوس وګوره دا لغت دی والقیاس لا یجری فی اللغت عقل به نه چلې ګوره ورته را زبر را جیم زبر جا راجا عین زبر راجع فتحه په شان شو ګوره ښه زما خیال دی ستا استدلال دی پکې یرجع الزا لړې ختم شوې یرجعو اوس ته په قرآنو میں اعتراض وکړه چې یرجعو پکار دی وای لام کلمه حرف حلقی دا عین راغلی دی او کله چې حرف حلقی زه ووینم وای زه چې چشمې کته او بره کوم نو حروف حلقی چې وي په لام یا عین کلمه کې نو هغه باب فتحه. اوس قرآن باندې اعراب سم کا یرجعو موایا یرجعو وایا راجع یرجعو وایا اوس وای حروف حلقی راغلی دی نادیده کشیه غوږونه د نه استل غواړي غوږونه که زاره سوچ کې چې څوک د ته وایي چې حضرت علي استاد خطا شوی دی او دا اعتراض پې وکړه بس ته خپې ځمکې لره بغیر چې راشه سړی مې راټینګ کړی دی هلکه دا خلک په تا ډرامې کوي زه نه یم خطا شوی دا خو څه خبره نه ده چې ګنې ساتحه مې ووي نو دا به بس اوس خامخا با فتحه ویل غواړي او سامعه به نه وي نه رجع یرجعو لام کلمه کې حروف حلقي نه عین راغلی دی او بیا هم ضربا یضربو دی فتحاړو دی نه رجع یرجعو او قرآن کې استعمال شوی دی فهم لا یرجعونو یرجعونو یرجعون نه دی که با فتحه وي بیا به یرجعو وي خو بس نه پوهېږو لکه چې د دې د پاسه هم که تا ته چا ووایي چې دې ځای کې هم قرآن کې یرجعو دی د هسې یرجعون ووایي کیدای شي تا کلیف کړي چې فهم لا یرجعون دی جي یرجعون نه دی ولې د عقل خو هم ستا ماشاءالله دنیا د ته پته مه ده ما ته وایي تا پسې خلک خاندي ماشاءالله د تورات حاشیې په دعا کې تا ته وایي که نه لږ مضغونه کار واخله ظالمه سقات او شومو او نظر د غیر الله دې د لمازغه بالکل سلف کړي دي افهم لا یعقلون ته رسېدلي ښه دقسې سطحه یستهو ته ګوره دې به داسې انداز کې دا ټکي استعمالیږي
چې نازعت راشه ینزعو. اوس ګوره نازعه عین کلمه حروف حلقی دی، لام کلمه نازعه لام کلمه حروف حلقی دی، عین تی راغلی دی. نو ینزعو دی که نه ساتیها یستهو هلتم حروف حلقی نزعه ینزعو دم ضربه یضربو دی. او قرآن کې راغلی دی سورة الاعراف براواړی قرآن کې 27 نمبر آیات لبور شي ینزعو عنهما ینزی او حروف حلقی دی. اوس دلتم په قرآن اعتراض وکړه ظالمه ما زه خو ستا کار کوي نه. دغه رنګې ګڼ ټکي دي چې حروف حلقی به یي او با فتحه به نه لکه فاخره یفخرو دا د باب سامعانه دی ښه. فاخره یفخرو ساتحه یستهو باب سامعه. دلته کې اوس عین کلمه حروف حلقی ده لام نه مخکې خو لام کلمې وي که نه اوس عین کلمه ده فاخره خا راغلی د حروف حلقی نه. دغه رنګ شعورا یشعرو دا د باب نصرن هم راځي او شعورا یشعرو د کرومه یکرومون هم راځي. قرآن کې هم استعمال شوی دی ولکن لا یشعرون یشعرون نه دی یشعو دی. پته لګي چې دا عین کلمې نه عین راغلی دی او باب فتحه نه دی. بریئه یبرئو دا باب سمعه دی. عرض دا دی چې بس څه به د سره سر خوږومه خو دا قاعده عرض کې مه وایه چې په نوم حروف حلقی په غین کلمه کې راغی دا به باب فتحه نه. حروف حلقی به په لام کلمه کې راغلی وي او دا به باب فتحه نه لکه ینزعو یرجعو وغیره. حروف حلقی به په عین کلمه کې راغلی وي او دا به با فتحه نه وي لکه فاخره یفخرو. دې ته وګوره ویډیو نه لاړې آډیو ته پکار ده چې د آډیو نه د دومره فایده اخیستې وه چې رحمان ملک د ځان نه جوړولې څه دوه ټکي خو دې سم وي خو ټول حساب کتاب دې ګډوډ دی او دومره زیات فاسد جوابات چې ته کوې نو ته په دې مسلم ابن ابراهیمین ولې غلی کېږي. ته ولې ته داسې ووایه چې بس زه نه وایم درته جواب وکړه د دې جواب څه به در باندې قرض راوړي د یسمعو قرعه د دې نه وکړه جواب ورولې ته عن عبدالله ته ورولې د دې نه جواب وکړه استون که چې ته سجده کې ته محموزة الفا وښیه استون چېرته چې دا حمزه د نفس کلمې نه جوړه کسه قاعده ستا خو خپله لیبارټري ده او خپل حساب کتاب دی جوړوه دغسې. عرض دا دی چې ځان به سمول غواړي او ځان به برابرول غواړي. پاتې شو دا چې یاره شیخ ریاض الله پلان کې ځای کې غلط شو شیخ افضل غلط شو حضرت علي غلط شو. یاد ساته د دې یو څو جوابونه ووره که اهل علم غلط شي اهل العلم او یو ټکی غلط وي د هغې خو یو وجه دی چې لوی علما د دې وړو وړو قاعدو دوره خیال نه ساتي ځکه هغې وایي نحنو رجال وهم رجال بس دې کې دا احتمال هم شته دا هم شته. نو د الله په فضل دا وړې وړې قاعدې نه دي دا که مونږ ملحوظ نظر ونه ساتو نو ته ټینشن مه اخله. دې دپاره خو ته چې ته نن سبا 2 سپارې ترکیب وړو ته کوې نو دا ته په ابتدایي حالاتو کې مونږ خو پخوا دا څیزونه ډزولي دي ته وتي یو اوس الحمدلله غټو کتابونو ته یو خو ته اوس 2 سپارې ترکیب کوې نو دا واړه واړه قواعد ستا دپاره ضروري دي ته مکلف یې مونږ یې نه یو مکلف ښه. دویمه خبره دا ده که مونږ غلطي وکړو بالفرض والمحال نو د الله توتي ته مونږ مه راټینګوه. وجه دا ده چې زمونږ غلطۍ کې به اکثره غباوت و سامع معلومولی چې مونږ دا مخاطب ګورو چې ویښ دی که اوده دی یا مونږ
غلط عبارت وایو د دې د وجې چې د عوامو ته وایو چې زموږ مخاطب د دې قبیلې دی چې صحیح عبارت هغه ته ونه وایي. ځکه صحیح عبارت خلق اهل العلم ته وایي، زموږ مخاطب معرّ عن العلم دی. نو چې کله د علم نه خالی دی نو خلق د خنزیر مړی ته د سرو زرو لالونه نه اچي، د خنزیر مړی ته بس ښه غونده پړی اچوي. نو موږ د خپل مخاطب ته هم دغسې جټ عبارت وایو. مطلب مو دی کې دا وي چې زموږ د مخاطب د دقه شي اهل دی، نور دی د صحیح عبارتونو اهل نه دی. نو زموږ غلطۍ او ستا غلطۍ کې هم فرق شته. خو عرض دا دی چې ځان به سمول غواړي او دا اصطلاحات به زده کول غواړي، په غرور او تکبر نه کېږي. پاتې شو مناظره. نو تاسو ته خو ما ویلي دي دا چیلنجونه مه ورکوه چې مناظرې نه وتښتېدې او مناظره دې ونه کړه. نه، مناظرې نه ته تښتې او نه زه تښتم. ښه انشاءالله صرف ته د تېښتې لارې اختیارې خو تښتېدې نه شي. او زه نه لارې اختیاروم او نه څه کوم. یو شیز کې تاخیر دا د تېښتې دلیل نه وي. زه دې خلکو ته لږ مخکې خیم راسپړم دی، خو ته خو په ځان نه پوهېږي چې دا دې ما سره څه کوي. زه د مناظرې نه مخکې دا علمي حیثیت دی خلکو ته ښیم چې بیا در باندې ګرفت کوم چې په خلکو ناشنا نه لګي. خلک وایي چې دا خو دې دغسې لوښې دا څه ناشنا کار وشو چې دی غلط شو. نو عرض ده چې خبرې به کوو ښې اوږدې، ځان حوصله کې ساته. او که زه تښتمه د مناظرې نه نو زما پړې خو ستا لاس کې دی که نه. زما دا بانه نیسلې ده ځه چې به مبادیاتو ته. نو ته که د مناظرې شوقي نو زما دا پړې راښکه که نه وایې دا د والا مبادیات او دا د کېناستم. خو چې زه مبادیات وام او ته نه تیارېږې ستا د غیرات په څو جملو سره یې کېناسته مستي. زموږ مفتی حضرت علي د باطل زړونه لړزوي، لري خویونه د زمري ګیدړ تر کور زغلوي.